اوس د نړۍ شروع د بار دوستان دی د محترم ویل لیکچرر خو شاعر خالد شهاب خیام دا بلنه ورکوم چې راشي او نړۍ شروع د موضوع باندې سره شریکي خبرې شهاب خیام سره انسانیت نصاب پوره شو سلسله د نبوت سره تمام شو د انسانیت نصاب پوره شو سلسله د نبوت سره تمام شو په نصاب کې د خاص کتاب پوره شو سلسله د نبوت سره تمام شو د انسانیت نصاب پوره شو سلسله د نبوت سره تمام شو په نصاب کې د خاص کتاب پوره شو سلسله د نبوت زکه تمام شو د خلیل بکرې دوه چې پوره شو د غزیر د عیسی او زلیخیا شو د خلیل بکرې دوه چې پوره شو د غزیر د عیسی او زلیخیا شو د امنا د خوب تعبیر چې ترانلې په زیبونو چې رڼا شو رڼا شو چې جبرت د ګلو آ پوره شو چې زموږ ته د ګلو آ پوره شو سلسله د نبوت زکه تمام شو د انسان انسانیت نصاب پوره شو سلسله د نبوت زکه تمام شو کائنات مستانه مخه پیدا نه دي کائنات مستانه مخه منور دي کائنات مستانه مخه پیدا نه دي کائنات مستانه مخه منور دي محمد چې سود پوری دی غزه پوری دی چې برادر د اسما بدل دی هغه بدل دی کائنات مستانه مخه پیدا نه دي کائنات مستانه مخه منور دي محمد چې سود پوری دی غزه پوری دی چې برادر د اسما بدل دی هغه بدل دی چې چمن ته د ګلو آ پوره شو سلسله د نبوت زکه تمام شو په نصاب کې د خاص کتاب پوره شو سلسله د نبوت زکه تمام شو